بركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، لكتاب رحيق الأزهار لشرح بسلسلة كيد الله بتوفيق سرنان ديار لسم درسته چه بدي كي دعاگاني أو أذكار أو داغي مسائل أو أحكام بيانيدو. أغا أذكار أغا دعاگاني چه أغا قرآن كي موجود دي ياد پیغمبر صلى الله عليه وسلم په حدیثونو کې او دغشان د سلف صالحین و نسابیتی دی دا اغی ذکر با پا دی کتاب کی کی مؤلف پا دی کتاب کی او فصل راوڑ دی چل اغی ابتدا منگ پا تیرشوی درس کی کڑی وا مختلف مسائل متفرقہ قسمہ قسم مسائل چل اغی تعلق دی دا دعاگانو سر و دا اذکارو سر دیر اهمی مسئلی دی چه اغا اکثر مسلمانانو تا را پیخیگی یا دا اغوی پزلکی رازی او کوشش دا لٹون کئی دا اغیر دا جواب نسو مسئلی بین شیوی پینزه یو دا مسئلی بین شیوی چه لچا پا وینا باندی بل مسلمان لدعا کول جایز دی او دوشان دا زن دا پار دی و مسلمان ند دعا مطالبه کولم جایز دی دو مسئلی کافرانو تا خیری کول جایز دی او دا هاری مسئلی خپل جی کی تفصیل شیو دریم کافرانو دا پارا دا ہدایت دعا غختل جائز دی دریم مسئلہ پا دعا کی خپل نیک اعمال وسیلہ کول اللہ تا دا جائز دی او ید غسل ورمو پینزم مسئلہ پا دعا کی ہم آواز او ہم قافیہ الفاظ جوڑول دا مکروح کار دی دا پینزم مسئلی بین شیو شپگم مسئلہ راوڑی دا پا دعا کی غیر ضروری خبری کول دا دیسا حکم دے نو حکم دا حدیث نے ثابت کردے دے کم دلیل چی براوڑی چی دا نامناسب کار دے غیر ضروری خبری کول یعنی یونی مسئلہ سم پا تفصیل کی ننوزی با دعا کی لکہ دا دلیل بہوئی دا حدیث او بیا بدا غینا بعد انشاءاللہ وضاحت کود دے خبری حدیث راوڑے دے چاگہ امام ابن ماجر رحمه اللہ راوڑے دے دا عبد الله بن مغفلنا رضي الله عنه انه سمع ابنه يقول عبد الله بن مغفل خپل زوینه یو پیر دا خبره وورید دی زوی دعا غوخته او په دعا کې دی زوی دا وی اللهم اني اسالك القصر الابيض عن يمين الجنه اذا دخلتها اي لزستانه د جنت داخلي دو په وخت کې په جنت کې خی طرف ته سپینه بنگله غواړم دا دا عبداللہ بن مغفل دی زوی ہوئے یا اللہ مالا پا جنت کی چی سنگز ورن نوزم نخی ترب تسپین بنگل راک دے پا دعا کی گفتو فقالا نو دی پلارو تی ای بنی اے زویا سل اللہ الجنہ وعوذ به من النار زوی دا اللہ نا جنت غوارا او اللہ پوری پنانی سا دا جہنم نا فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ندا خبره وريدلي دا سيكون قوم يعتدون في الدعاء زرده چي ديس قوم براشي چي اغبا بدعاء كي دا حدنا اولي دا حدنا بتجاوز كي زياته بكي او دا حدنا اولي دي يعني دوم رجور توزورنا نواتي دی حدیث کی دیر فائدی دی یو اہم مسئلہ تیدا ثابت شو چی با دعا کی غیر ضروری خبری کول نامناسب دی زیادہ کول نہیں دی پکار لکا عبداللہ بن مغفل رضی اللہ عنہ زوے دو زیادہ دی تدوائی چی اللہ ما جنت تنا نباس اب جنت کی بیا ہر سے دی قرآن کی اللہ زیب و زیدہ خبر ذکر کردی دا چی سچی تاسو غواری او ستاسو نفس اگر خواخی اگر بتا اس تمیلوی کی پا جنت کی
نو بس خبر ختم شو چې جنت ته نه وزم او مال خی طرف ته سپینه بنگلا دې ته ضرورت نشتی. دعا چې غواړي ګوره د قانون یاد کا لنډه او غونډه لنډه او غونډه لکه چې سړی دا وایي چې الله مال بچی راک او سید الله مال نیکه مال بچی یا الله مال بچی راک چې سترګې شنی او چې بیا غټ شي دیسی او چې بیا دیسی او چې بیا دیسی او شکل کې ماته تلی او خوی کې مور ته تلی دا پالتو خبرې یا الله نیکه مال بچی راک بس ختم. اس کا هر څنګه ښکلی سوال دی کو چې الله بچی راک او نیکه مال راک دا اهمې خبرې دي. نو بچی راک ضرورت ته وته نو نیک عمل یې راکړه ځکه چې نیک عمله بچی نه بابا نه کیس. نو دعا لنډه غونډه غواړه داسې په یعنی یو یو خبره کې مور نه ووځي لکه اوس یو سړی وایي یا الله ماله داسې کار راکړه چې تنخواه یې 2000 یو 2500 یو یا الله ماله داسې مال راکړه چې ماته پکې دا میلاویږي او ماله دومره روپۍ د میاشتې راځي او دومره د کال راځي او دومره دا راځي هېڅ ضرورت نشته. ته لنډه دعا دا وګوره یا الله پراخه رزق راکه حلاله روزي راکه خبره ختمه شوه چې کله الله پراخه او حلاله روزي درکړه دا هر څه به برابر شي. چې بیا دومره تفصیل ته سړی ننوځي چې یا الله داسې روزي راکه چې له میاشتې دومره راځي او د کال دومره راځي او دا پکې وشي او دغه پکې وشي دا اعتداد په دعا کې لکه څنګه چې د صحابي ویلي زوی ته چې پیغمبر ویلي چې داسې قوم به راشي چې هغه به په دعا کې زیاتی کوي زیاتی دادي رب العالمین پوه دی ستا په حاجتونو باندې کنه یو خبرې ذکر کول ته ضرورت نشتی. او سبحان الله ما تاسو ته فائدې او درس کې ذکر کړی و یعنی د بعضو نیکانو نه د دعا غوښتې دې سره نقل دي چې صرف الله یاد کړی دی خپله مسله یې نه ذکر کړی دومره د الله سره مضبوط تعلق یعنی معنی دا چې یا الله لکه اوس دغه د ایوب علیه السلام و ایوب اذ نادى رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحم ایوب علیه السلام څنګه دعا وکړه او یا الله تکلیف راته رسېدلی او ته مهربانه بچه یې اوس دی مونه وایي چې تکلیف رارسېدلی نو څه وایي تکلیف رارسېدلی او ته مهربانه بچه یې اوس الله ته پته تکلیف رارسېدلی معنی تکلیف زما نه لرې که ته مهربانه بچه یې په ما باندې مهرباني وکړه رب العالمین خو په دې زړونو کې چې څه دي په دې پوه دی یو خبرې تفصیل له ورننوته او دا او دغه او داسې دا زیاتې دي لنډې او غونډې دعاګانې غواړي. بله مسله دې حدیث ته راووته چې د صحابي دې زوی ته وایي چې ای بونی ای زویه ګوره دینه دا فایده راووته چې پلار له پکار دی چې د بچو سره په خبرو اترو کې هغوی ته ښایسته نومونه دي د مینې محبت. زه اکثر دا خبره کوم ملګرو ته مو درسونو کې زه داسې خوی ساته او داسې اخلاق چې ته په کور کې نه او دا ښځه او دا بچي او دا رونه او دا خویندې ټول د ارمان کوي چې د مونږ سره کور کې وي او ته د کور نه وځي او تاته ټلیفون نه ځي چې ته چېرته تلې ته د ملګرو د خوا نه ځي او تاته ټلیفون کوي چې ته راشي یا موږ درځو ستا خواله داسې یو خوی جوړ کړه. او دا هله کېږي چې کله سړی د بچو سره د ښځو سره د رونو او خویندو سره د اعتدال لار خپله کړي یعنی نه زیاتې نه کمې یعنی نه دومره نرمېده چې د هغوی تبعي وکړي او نه دومره سختېده چې د هغوی شرمن وباسي بلکې د غصې په وخت کې غصه او د مینې محبت په وخت کې مینه محبت دا کامیاب مور پلار دی. اکثر مور پلار هغه چې بچی ته آواز کوي خره زناوره خنزیره قمقله سبحان الله دا بچی بیا شي دغه شان یعنی دی ورته ټول عمر خر خر کوي او دی جلوی شي خر ته جوړ شي او قمقله ابو رشیا قمقله شي خنزیره انا خنزیر جوړ شي دا خوی پکې هغه شان نه شي. او چې کله بچی پلار ته وي لکه څنګه چې دی صحابي وایي چې ای بونه ای بچیه زمان نیکانو خلکو نه داسې نور به هم دلایل شتي په دې باندې خو داسې خبره مخې ته راغله نو د بچو سره خبرې کول دغه شان د ښځو سره خبرې کول په دې کې ښایسته اخلاق نرم خوی دا د انسان مرتبه اوچتوي کمی یې نه دا د انسان مرتبه اوچتوي کمی یې نه.
بلدي حدیث دا خبر رو ته چې ګورې د صحابه کرامو په منځ کې او د دین د مشرانو په منځ کې به فیصله دا په قرآن او په حدیث باندې کېده. لکه ډایرکټ دی صحابي دی زوی ته ووي چې ما د پیغمبر نه اورېدلی چې داسې قوم به راځي، دلیل پیش کو. هغوی سره دا قیسې نه وي چې پلانې او علانې او ستا کتاب او زما کتاب او ستا مذهب او زما مذهب، ستا مولا جدا او زما مولا جدا، د مدینې مسله جدا او د مکې جدا، د شام جدا او بیا د فارس د علاقو جدا او د عراق جدا، دا قیسې نه وي. دا هغوی سره زوی وي دا کار دې صحیح نه دی ځکه چې پیغمبر دیسې ویلي، خبره ختمه شو. نو بیا به کې څوک دا قیسې نه به کولی هغوی کې چې پیغمبر جو څنګه ووي او دا خو جدی کې خیر دی دی کې بد څه دي زه سپینه بنګله غواړم او دا به جو منسوخ شوی خو نه وي او دا به جدي دا به لکه نن سبا چې د بدعتیان. نو د هغوی طریقه دا نه، هغوی طریقه په خبره باندې به دلیل خو د قرآن او د حدیث نه، نو چاته چې به دلیل وښویی شو د هغه کار به بیا و مسلې ته غاړه یخوده او بیا نه مخکې کېدو نه به شاته کېدو. دا د هغوی طریقه وه. الغرض شپږمه مسله څه ده؟ په دعا کې غیر ضروري خبرې کول نه دي پکار، مناسب نه دي. موږ دا نه وایو چې حرامې دي، ګوره حرام موږ نه دي، مناسب نه دي. ښه، اوومه مسله وایي د خپلو ګناهونو سزا په دنیا کې غوښتل نه دي پکار. داسې دعا به نه کې چې ته الله ته دا وایي چې یا الله ماله سزا راکړه، نه داسې به نه وي. یعنی یا الله زما د ګناهونو سزا ماله په دنیا کې راکړه، په آخرت کې بیا چې زه د عذابونو نه بچیم، داسې به نه غواړي. دلیل یې راوړی دی، حدیث امام مسلم راوړی دی، د انس بن مالک رضی الله عنه ان رسول الله صلی الله علیه وسلم عاد رجلا من المسلمین قد خفت فصار مثل الفرخ. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مسلمانانو کې د یو بیمار بیمار پرسی له ورغې، یعنی د سړی بیمار شو او هغه د یوې بیمارۍ د لاسه د چرګې د بچي په شان کمزوری شوی، چرګوړي په شان راټولی شوی، بالکل ختم شو، دا سړی دومره کمزوری شو. فقال له رسول الله صلی الله علیه وسلم، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته دا خبره وکړه، هل كنت تدعو بشيء او تسأله اياه، چې تا خو به د الله نه څه خاص دعا یا سوال خو نه دی کړی کنه. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر اخیار انسان و سنگ با اخیار نو جاگا دے امت سردار دے بلکہ دے پیغمبرانو سردار دے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جلا سڑے ہوئی دو دور بیمار دے چی دے چرگوڑی پشان را ٹول شوئے دے وی تا دا اللہ نسا گختلی خونے دی کنسا سوال خوئی ندے کرد. اگوی نعم ما گختلی دی، کنتو اقول ما بداوی اللہم ما کنت معاقبی به فی الاخرہ فعجله لی فی الدنیا. وی ما با دیسی وی چی اے اللہ تا چی مالا کم سزا پا آخرت کی راکے نو آغا مالا پا دنیا کی راکا. یعنی دیسلی نیت خدے کو خبر غلط ہے دا، دیسی ندہ پکر او لازم نی چی پا ہر خبر کی نیت برابر دا بس دا کار بسی، نیت خو بڑی رو کارونو کی سی خو دا کار او دا طریقہ سی نی. اس دے ولی دا سوال کی چی دا آخرت عذابون نبت شی، نو یا اللہ وی پا آخرت کی چکم عذابون مال راکے اگر مال پا دنیا کی راکا. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وہ توی سبحان اللہ، دا سبحان اللہ دا تعجب دا پارا بے لکی چکلے انسان دے سے عجیبہ کاروی نہیں کنا، نو سنت طریقہ دا جی سبحان اللہ ہوئے. لا تطیقه او لا تستطیعه، تا دا غیر طاقت نلری، دا سا عجیبہ کار دے کردے چی یا اللہ مال زمادہ کما زابون جا آخرت کرا که دنیا کرا که دیتا طاقت کرے لاری. افلا قلتا تا دیسی ولی نوی اللہم آتنا فی الدنیا حسنا وفی الاخرت حسنا وقینا عذاب النار، تا دیسی ولی نوی چی اللہ مالا پا دنیا و آخرت دوانو کی خیست جون راک او دا عذاب دور نمی بچک. بی انس رضی اللہ نوی فدع اللہ له فشفا، بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غد پارا دا اللہ نا دعا و گوختا نا اللہ و لروغ سید ورکو. دی حدیث نا بنیادی مسئلہ دا ثابت شوا چی
دیسی دعاگانی با نگواری چه اللہ مال عذاب را که تد عذاب سه طاقت لری یا یا اللہ پا ما بیماری راولی چه دا گناهون را نوری چه یا باز دا سختی ووری که نه دا دیندار و خلق و پخانو چه باو بانی دا سختی را غلی و دا دیم دا ویچی دی سختی پا ما مرانی نه دام دا اللہ نمگواری دا اللہ نعافیت گواری ستا بس ایمانی او زمان بس ایمانی چه لامنگ بگی دا اللہ نسختی مگواری یا امتحانونه او سره غواری یا یا اللہ وی عذاب را که کم چی باخرت گرا که با دنیا گرا که تا کرم بدن دری طاقت لری اللہ عذابونو تا سوک تنگی دیش سکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تعجوب کوئی سبحان اللہ خدیسی ناشنا دعای و تو خوا چی خیر دا دنیا و دا آخرت پا کرا جواتی او دا ذکر روانم دی دا دعا قدلت دا یاد که انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت تی چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اکثر دعا بداوا اللہم آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار قرآن کم اللہ ذکر کرے چی دا مؤمنان دا دعا دا یا اللہ پا دنیا کی خیست جون راکا نو پا آخرت کی خیست راکا نو پاتی سشو سب پاتی شو اسم پاتی نشو یا اللہ پا دنیا کی خیست جون راکا یا اللہ پا آخرت کی خیست جون راکا او یا اللہ دا عذاب نمی بچ کا بس ختم شو خبر تا خوار صد اللہ نو گفت اس خیست جون پا دنیا کی صدے مفسرینو کل چی دا آیت تفسیر کی کم کی چی دا دعا را گرے او دیر اقوال ذکر کردی خواہ اگر طول یو بلت نیجدی لکا دنیا کی خیست جون دینداری دنیا کی خیست جون حلال رزق خیست جون پراخ روزی خیست جون نیکمل بی بی خیست جون نیکمل اولاد خیست جون روغ صحت خیست جون خیست اخلاق او دیسی بسی بیازه در طول خیست جون دی نتیجی کلوی اللہم آتنا فی الدنیا حسنا یا ربنا آتنا فی الدنیا حسنا یا اللہ مالا با دنیا کی خیست جون راکا در عرص سب گیدن نرالو با خیست جون پا آخرت کی خیست جون راکا یعنی دا اللہ رضا جنت دا پیغمبر سپارش حوز کوثر نو بسک دا طولی خبری با گیدن نرال او دا جہنم نمی بچک دا دیر قیمتی دعا دا یا دا بیتا استا یا دا بیتولو تا دا پا مخواری دا صرف گوری تشاہود کی نرے جتا پا آخری قائدہ بانی کینی دا گزی کی بیوی دا دا گزی پوری ترلیشی وی ندا او ندا گزی پار راغلی دی سے خاص اگر کال تیویل جائز دی سکی چی قیمتی دعا دا پس سجدہ کی وایا تجکر اللہ سوچت کی دا اللہ نصر غواری پا غٹیم کی دا دعا وایا خیست دعا دا او کال اللہ قبول اکڑا نبیہ ہر ستا تم ملاوش دا دنیا خیر دا تم ملاوش او دا آخرت خیر دا تم ملاوش و دا عذابونو نبچ بیوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نسوالو کو چی اللہ دا روغ صحت ورکا اللہ دا روغ صحت ورکا دین دام ثابیت شوا چی گورے دا پیغمبر پلاس کے دانش دی چال روغ صحت ورکی کسوک دا غیق قبر لزی یعنی دا کم خلق زمان پا دی ملکونو کی دی باباگانو لا او دا درویشانو دی قبرونو لزی او دا غوینا سوالونو کی چی صحت راکا این دا کم اقلان دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی اگر دا اولیاء اللہ و امام دے دا اگر دا طاقت نشتی نو سر دا نی دا وس رسی چی اگر چا دا روغ صحت ورکی بلکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی پخپل با بیمار شو نو محتاج چا تا اللہ تا چی اللہ و دا روغ صحت ورکی نو دیزی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ نو گوخت لیکن چی ابراہیم علیہ السلام ہوئی و اذا مرد تو فہو ایشفی ابراہیم علیہ السلام دا خبر اللہ قرآن کرا نقل کرے وی چی کل ازی بیمار شم نو مقا اللہ مالا روغ صحت راکے او دا اللہ نالاوہ بل سوک نشتی چالا روغ صحت ورکی او مقا پول استر گوری دلی تیسی خلق چی خمال دارا خر ڈاکٹران خر اسپتالونا روغ صحت نمی رائی یو سڑے پکٹ بیماری کی اختی سو رجی بعد وہ رو سڑے خشی نو روغ صحت ورکول نور کول دا دا اللہ کارد دا دا پیغمبر پلا سکیم نشتی پدی که رد دے پا دا مشرکانو باندی قبر پرستو باندی و پدی تصوف والا حضراتو باندی چی دوی دی اقبلو مشرانو نا شفا گواری یا روغ صحت تیواری یا دا بازیل تو سوک جبی ٹکی و سوک مالگی
سټیو څوک به کې میخونه ټکوي دلته چې میخ ټکوي نو کار کېږي رخصت ته ملاوي بعض ځایونو کې زنګو ځوړندې کړېږي چا بچي نه کېږي زنګو له ټیلۍ ورکوه بچی به دې وشي څه دا د دې خلکو عقل په پوندو کې پروت دی په پوندو کې میخ ټکوه یو ځای کې وایي دا ونه دلته میخ ټکوه چې دې ونه کې دې میخ ټکوه دا ونه درگاه کې ده دربار کې ده د بابا صاحب د قبر سره چې دې کې دغه ټکوه به ستا مراد پوره شو او تعالی به الله رخصت درکړي دا اخر څنګه لږ د عقل هم استعمالول غواړي کنه ته پوس ورته وکړه اخر څنګه دا میخ ما دلته وټکوه دې سي چلو شو ولې او میخ ما دلته ټکوه نو دې د روغ صحت سره څه کار دی زه هغه ژوندي ذات هغه الله ته ولې ناستم چې دوم چې هغه سره هر څه دي چې هغه ما د روغ صحت راکړي او ستا د بابا ستا د پیر چې هغه الله ته څه اخیستی دي څوک شتي چې رسوله واپس راوړي او عجیبه ما دا واورېد هغه تقریبا کال دوه مخکې هغه پنجاب کې هغه چوف والی دی لیدلی یم دی که نه تسپی چې ورسره یې کړسی جوړ کړی چوف او چوف او چوف او چوف او غټ فرایډي غټ دوکه باز خو دا ګوره یاد کوي چې ګوره که غټ غټ انجینیران سیاستدانان ډاکټران ګوره هغه ته ناشي دا مې یاده کوي شکر وباسئ چې الله تعالی د پاک عقیده درکړې دا ګوره په تعلیمونو او په انګلیش نه میلاویږي ګوره دا په انګلیش نه میلاویږي د انډیا ته لاړ شه د انډین ښه تعلیم یافته خلک دي ښه تعلیم یافته دي د دوی دا غټ غټ تعلیم یافته دغه بوتانو ته پراته وي څوک د منګکانو عبادت کوي څوک د غوا مچازي څکي هغه تعلیم یافته انګلیش یې دیس وته یادي لکه خپله ژبه په انګلیش مې انګلیش باندې ګوره څوک عقیدې ته نه رسي کله به ویني یو سپین ګیری یو مشر چې نه سکول پیژني نه مدرسه پیژني الله ته دینداري نصیب کړي الله ته صحیح عقیده نصیب کړي نو دا د الله رحم او کرم دی چېرته دا ونه وایي چې زه تعلیم یافته وم ځکه دې چېرته زړه کې رانولي چې زه تعلیم یافته وم او زه هوښیار وم نه غټ غټ هوښیاران تباه شوي دي دې چوف والا ته ګورې په پنجاب کې غټ غټ خلک ناسي سیاستدانان د دې حکومت کسان ورته ناسي او ډاکټران او انجینیران ورته ناسي نو هغه دا چوف چوف کوي د هر شي علاج وی دی کوي او ډرامې جوړ کړي کسان له پیسې ورکړي راولي هغه ټوپونه وایي او بیا روغ شي نو بیا ما خبر دا واورېد وایي چې د کراچۍ کې کوم علاقه وه کراچۍ ښکاري وی هلته د زړه اپریشن کړی خپل دا سرکارو که بل خو هلته سرکاران ډېر دي اوس ما نه تحقیق کړي یو بل سرکارو هغه د زړونو یو بل و د هغه کار دا و هغه هم د ده د ترز وي او دغه یو جماعت وي هغه به دا کار کوه هغه پیر صاحب چې د چا د زړه والونه به بنو هغه به ازادول هغه دا ټیکه اخیستی د زړه والونه چې بنو هغه به ازادول بیا د هغه والونه بند شوي نو بیا کراچۍ هغه خان هسپتال کې بیا اپریشن کړی د پیر صاحب خپل والونه چې بند شو نو بیا په هسپتال کې پروت دی اپریشن کوي خو دې کم عقلانو کوم چې ورته راجمع شوي دي دوی والونه دې کوله وایي خو نشتی داسي رجل رشید د عقل خاون چې بس ورپاسي چې دا ستا تا ټیکه تا کله اخیستی ده نو الله زموږ په حال باندې رحم وکړي چې کله سړی د قرآن او حدیث مطالعه وکړي وی ګوري وی لولي او سوچ پکې وکړي کنه الله یې حق ته رسي چې سوچ پکې وکړي الله یې حق ته رسي دا داسې خبرې دي چې ماشوم پرې پوهیږي خو چې یو سړی د هدایت طلبګاري او چې یو سړی د اول نه په زړه کې دی چې د پیر صاحب نه علاوه بل څوک نه منم دی به ستا خبره ومني نه یې مني ځکه چې د اول نه ویلي چې موږ یې نه منو نو که د دې پیرانو میرانو د شاګردانو او د منجورانو په مخ کې دا خبرې وکړي که نه نو مړکۍ دی ګورئ ورب الکعب چې مړکۍ دی حالانکه ته به ښه دلایل بیانې دته دلیل مې ته ضرورت تیشتي وی پیر صاحب ویلي دي حضرت صاحب به فرمایل کتابونو دا خبره راغستې ده او څه نوي نوي کرامتونه او څوک په هوا کې الوزي او چا به په قبر کې جادو کېږي تړلی کېږي او
څوک چې دی پوره کیره وي پوره کیره داسې الټه کوي او یو پکې وي وي جامې راوړو که ګیلاس یاد کاسه وي هغه کاسه په دې کلي کېښوده پوره کاسه وي په هغه علاقه داسې کېښوده ټوله یې بنده کړه نو سړی حیران شي او غوسه به پسې درې شي چې مخامخ کم ناست هغه وي سبحان الله ابل ورځ مې یو پروګرام کتو د فیسبوک باندې ډېر دغه کلیپ چلیږي یو بریلی دی د پنجاب د علاقې نو هلته دا بریلیان ډېر دي نو هغه په ټي وي پروګرام کې دا ټول د دوی مولیان پکې ناست دي نو هغه وایي زه حیران یم د خپلو مشرانو ته د ملک د مشران چې د وزیر اعظم او د صدر او ده وایي دوی چیزې د پلاني ادارې نه قرضالي او د پلاني نه الي دوی دا د ګنج بخش لولې نه ځي چې نورو ته ناشي هغه وایي های های خطرناکه خبره دوی وکړه دوی دا تا ګنج بخش لوري نه ځي چې هغه ته ووایو دا ملک برابر کړي نورې دا تا ګنج بخش سره لږ پراته دي څه دا تا ګنج بخش داسې خالي پروت دی چې څوک یې خواله نه دی ورغلی او دوی ته دا تا ګنج بخش ته وایي چې ستاسو حالت قول برابر کړي تاسو د خلکو بیخ وویستو چاندې مندې د ټولې وخوړې چې ستاسو د حالت قول برابر کړي بیا به د ملک دې حالت ته ګوري کنه هغه کوم ورځو کې چې هغه کرونا وایرس راغی په هغه ورځو کې یو عالم خو نه خو خطیب دی داسې موحد دی هغه دا خبره کړې وي وایي زموږ په ملک کې چې دا چوف والا دی دا چوف چوف چې کوي دی وایي چاینا ته به وغواړي ځکه چې دا بیماري اوس پورې چاینا کې محدود ده نو چې دغه ځینې راونه وشي او بیا څه وخت بد خبر وچېرېد وایي پیر صاحب په خپله کرونا شوی دی سبحان الله چوف کوي د امریکا کې سړي ته د چوف رسي افریقي ته د چوف رسي او دی په خپله په کرونا کې بیمار دی او چوف نشته دلیل دی په دې باندې چې شاته روان قوم په دوی پسې هغه ټول د عقل نه خالي خلک دي نه قرآن پیژني نه حدیث پیژني او نه د هغوی سره عقل شته چې قرآن او حدیث ته به ورسي او په دې ځان پوه کړي نو الله دې د توحید په دې عقیده باندې مونږ د مرګ پورې قایم او دایم لري ها اتمه مسلې راوړې دی خپل ځان اولاد خادمانو او مال ته خیری نه کول یعنی ځان ته به خیری نه کې بچو ته به خیری نه کې نوکر خادم ته مال ته خپل تجارت ته به خیری نه کې دلیل راوړې د حدیث امام ابو داود راوړې امام مسلم راوړې جابر رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی دا حدیث ډیر اهم دی زمونږ لپاره خصوصا زمونږ ټول لپاره اهم دی خصوصا بیا د میاندو خویندو د هغوی لپاره لا تدعو علی انفسکو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپلو ځانونو ته خیری مه کوئ لکه دا یو نیمځان ته دغه کیره بس الله دې ما مړ کړي او الله دې ما ديسي الله دې ما ديسي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ديسي منه وای ولا تدعو على اولادكم او مخبل بچو ته خیرې کوي د ملا تیر دی ماچ به معمولی خیرې هم نه لګي الله دې په شرمونو او شرم دا میان دي اکثر د پښتنو دا زموږ د زنانه اکثر دی بچو ته خیرې کوي اکثر دی بچو ته خیرې کوي او سبحان الله ده ما تخکاری غالبا ده زمخشری بارکی ده رازی ده و علیم تیر شو ده مشهور ام ده ده غالبا که زنوم که نخطا که گم ده غدا یوخ پا نوا نو عراق تلار علت ده و علیم سر ملاو شکرت علیم سر ده وقت نو اغتی تب او سکو چه دیخ پی استا سقی سده استا ده خپا نشتی نو اغور تا دوی وی زوری که و ماما لوبی کولی چنچنی را سروی پا غیبه می لوبی کولی نو ما دا غیوی دی خپی تا تارا چوله که دا چه دا زمان لری زی چیزه بیا را تینگوم نو اغا زمان سزی تا ننو تا ما رخ کودا اغی سر دا غی اغا خپا چی دا اغا پریشو او تی جدا شو نو ای زمان مور لی را خپا شو نوی دا خپا دیو اللہ دیسی پریکل اگا دی چنچنی را چلی پریکل بیا ویزه ډیر وخت بعد چې کله
لوی شو نو زما په دې خپه باندې یو بیماري راغله نو ما ته وویل چې دا دې څو پورې پرې کړې نه دې پورې علاج نه کېږي نو ځکه ما دا خپه پرې کړې دا زما مور ما ته خیرې کړې دا معمولي مه ګڼئ بچو ته خیرې کول پلار یا مور دوی داسې وړه خبره ښکاري الله دې تباه و برباد کړه پاتې څه شو الله دې په شرمونو و شرمونو پاتې څه شو الله دې وایي چېرته مه خوشحاله وه دا خو دې ټول عمر ولا تباه کړو او الله دې داسې کوه الله دې او خصوصا چې بیا او چې بیا زوی واده وکړي بیا خو د مور خیرې چې کوم پکې ناپوه وي او اکثر دې شي زما دا خبره به غلطه نه وي دا بیا په معمولي معمولي خبره الله دې وایي چېرته دې د دې ښځې سره خوشحاله نه کړي که نه داسې نه وایي او الله دې دته د بچو خوشحالي ونه ښایي خو دا خیرې به کېږي دا نامناسب کار دی زه حیران یم چې یو سړی څنګه هغه چا ته خیرې کوي چې هغه د زړه ټوټه ده څنګه دې خولې ته د الفاظ راځي مور پلار خو دا وایي چې یالله په دې بچي باندې همیشه راحت او خوشحالي یعني ډېرې غوسه کړي چې الله دې ورته هدایت وکړي او که هدایت ول الله ورکړو بس کار وشو نو بچو ته خیرې کول دې منه راغلي دا نارینو د پاره زنانو د پاره هاي یو حدیث کې د سره جی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې زنانه به په جهنم کې ډیری یو وجه ذکر شوی دی چې دوی خیری ډیری کوي د زنانه خیری ډیری کوي او به ما چې څومره یعنی لیدلی دي نو زمونږ د زنانه بیا درې نورو نه زیاتې دي د پښتني د درې نورو نه به یو څو قدمه زیاتې دي یعنی واده کېده اولنې بچی او د خیرو سیستم هغه سٹارټ شي نو به ضرور د عمر څومره زیاتیږي نو قصه د خیرو خډیریږي نو چې بیا عمر زیات شي کنه بوډی شي بس بیا خو سره د ځمکې لاس عمر اچي داسې یعنی د بچی سره داسې دشمنی چې د خیرې په ټیم کې ځمکې لاس عمر واچي او کله د سر نه صادروم کوس کی دا چاته دا هغه بچی ته چې دینه پیدا دی ظلم نه دی دا ناروانه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې ولا تدعو علی خدمکم خپلو خادمانو او نوکرانو تم خیری مکوي ولا تدعو علی اموالکم خپلو مالونو تم خیری مکوي ستا چې کم مال دی کاغه ساروی دی کاغه تجارت مال دی کاغه گاڑی دی هر څه دی تم خیری مکو ولی کوګو ته کیدا لا توافقوا من الله ساعة نيل فيها عطاء فيستجيب لكم اسینه چې ستاسو د خلینه په دیسی وخت کې بد دعا وزي چې په هغه وخت کې دعا قبليږي نو ستاسو دعا به هم قبول شي او څه پته لګي دا ټیم د دعا د قبلېدو دی او استاد خلینه خیری او تا بازوې د زړه نه مینې دي کړی دا به ګیلا بل خبره راوځي او نه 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 اسی بس اسی زکو او دا ټیم د خیرو د دعا د قبلېدو د استاد خلینه وته بیا به خپه کنه به خپه بیا به خپه بیا به خپه چې ولې ما دا خبره کوه ولې ما دا الفاظ وی دی بچی ته دی ملګری ته ولې ما دا خیرې خپل ځان ته وکړې ولې مې خپل تجارت ته وکړې ولې مې خپل نوکر او خادم ته وکړې نو دا اهم مسله یاد ساتي دعا سره تعلق ساتي چې خپل ځان ته بچو ته خادمانو ته او خپل مال ته به خیری خیری بنه کې نه هم مسلې راوړي وي د ځان د پاره به د مرګ دعا نه غواړي دا ډېر جاهلان پکې وي الله بس یاره الله دې ما مړ کړي چې را مسله څه شي مسله ختم شي نو په مرګ چې مسله ختمې دی خو مزې به وي په مرګ که مسله ختمې دی ټولو به مرګ غوښتي و ده مرگ نبات خوبی اللہ تا مخام اخ کیده دی خطا مسئلہ کو علت شروع کی اللہ تا ودری دی دی اب بدی خورا تا قسم خورم کچر تا ده مرگ سر قصه ختمی دی دیرو انسانانو بزانون ختم کرده و ده اللہ نا بے مرگ اختی با ما لیکی جاسیم ده مرگ سر قصه ختمی خودل تا یاد کچی ده مرگ سر قصه ختمی گی نا ده مرگ سر خو گٹا قصه شتاتی اللہ تا مخام اخ کیده منکر نکر ده سوالات و جواب تا
قبر کی جنت او جهنم بیا اللہ تا مخامق کی دا پنزو سرکال ورز بیا فیصلہ دا جنت او دا جهنم دا وڑی خبری نزان دا پار بمرگ نگواری دلیل راولے دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت تا پس ای بخاری سی مسلم کی دا امام ابو داود ام راولے وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا لا يتمنین احد منکم الموت لضر نزل بی پتاسو کی دی سوک دا مرگ ارمان نکی دیو مصیبت تلاسی چی پدر آگلی خدا مسلم اگنور زینو کی ذکر کردی دا چی دا مرگ ارمان کل جائز دی چی دا ایمان یریگی دا فتنونا پیدی بارکی دلائش دی چی پا ایمان یریگی چی را ایمان میں خرابی او ایمان میں گڑ وڈ کی و دلتا لی در نزل بی دیو مصیبت تلاسا یو سڑے دے غریب دے او دیوی چیر بز زمڑ شو یو سڑے دے بیمار دے او دیوی چیز زمڑ شو بلا مسئلہ دا بلا مسئلہ دا او چیز زمڑ شو بچے مڑ شو یا اللہ وی زلو سرم مڑ کڑے وین مور پلار مڑ شو چی زلو سرم مڑ کڑے وین دا سرم مڑ شو زلو سرم مڑ کڑے تر اللہ نخب ہوئی کی زلو سرم مڑ کڑے خدا اللہ کار دے سوک وجنی و سوک نو وجنی چالا نیٹا اگدور کے چالا لند نیا اللہ چوی زلی و سر وجل ہے انا مناسب خبری تھی مؤمن پا سختو کے صبر کے تیو مرگ نو گواڑی خواہ فا ان کان لابد متمنی للموت او کچری دا مرگ دا عرضو او دا ارمان نبغیری کار نکی گی لیکن او سڑی دا وجنہ لازم نبیہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو دعا خی فلیقل نبیہ دی دیسی دعا گواری اللہم احینی ما کانت الحیات خیر لی اے اللہ تر کم وقت پوری چیزا ما پا جون کی خیری نما جون دے لرا وتوفني اذا كانت الوفاه خيرا لي او چکل مرگ زما د پاره غورین او بیا می د دنیا نه واخل مړ میک شومره خسته دعا ده ها وی چې الله کم وخت پوری می جون کی برکت نو جون دې می ساته او چکل می په مرگ کی خیر نو مرگ را لراول اوس لازم سړی غواړي به دعا دی او شومره خسته دعا ده یعنی چې جون کی د خیر ته جون دی په مرگ کی خیر دې نو شو مړ شو مر کی خیری دے جواب دے یعنی مر کی خیر سنگا یو سڑے دے کہ جوندے پاتی شو ایمانی گڑ وٹ کی کدے لگ نور جوندے پاتی شو فتنی پی رازی دا سچی کڑی دا تیمزی نو دے پار مر گو رہنے مر گو رہنے فتنو نو بچ شو ہاں یو سڑے دے جون کی نیک عمال کئی پا ترقی روان دے در پار جون غورہ دے یا در توبی ویستر و موقعو تا ملاوی گی در پار جون سدے اگر غورہ دے او دا کتاب چے کم ملگرو سرینو دا دعاگانی یادوی او کم سرچی نیشتے اغاسی منگتا گوری بیائی پا ذہن کی دای سوگن یا دعا او بازو کتاب اغسطے دے الماری کی بروتی چے ہوا پی ہونے لگی کی چیزا خود دقا دا پارا دے نا دا خرق یادی او دا طالب علم او چیزا دین سر شوقی دا دا کتاب با دین پیجنی چیزا دا پانی دیر اڑاولی شوی دا کتاب پتری کن لگی پتری لگی لکڑی با کتاب کی دیری کتاب دا سر ار وقت او یو اسی آقا جذباتی گونتا کی دا منگ چی با کلا خپلو استازانو خوالت لو وسم جو الحمدللہ و پا آو وقت کی با چکل نوے کتاب شروع شکن درس مثال کی اعلان بوش پلانی شیخ سر با پلانی کتاب ویلے کی نو کتاب با بکیم تقسیمی ہے نو پا دقا ٹیم با سم اگرنا با دا کم ٹیم کی جو کتاب تقسیمی آریو با دا سیزان سم دا سی لکا دا علم یو کندو جو کڑا آریو با مخیط ناسو چی کتاب ملاو شو سخ با خوشحالا و زرزر با پاولا که خپل نمولی کم اگو بلی دو دار سن
پلانی کتاب دو دی اولنی درس کې یو سوټ کی مو لیکل بیا باندې کتاب بنو دا غلا یو مصیبت دا کتاب ولا بنو دا بل مصیبت دی نو کتاب ولر او صاحب الكتاب ولر دو تا ونه وش دا کتاب بل چا غسته نو کتاب غلا الله واغه کتاب ولا یار نه ولر کړه نو دا جذباتی خلکو کاری کم سړی چې کوشش کوي نو دا ګوره د یو څو دعاګانې زموږ مخې ته راځي. دا ګوره موږ له دعاګانې او اذکار شروع کړي نه دي ګورئ. دا خو موږ مسلې بیانو خو منځ کې دعاګانې راغلي. دا خو دې کتاب کې په سوونو اذکار او دعاګانې دي په سوونو. نو دا چې ته ماته داسې ګورې څو به پکې یاد کړې په سوونو کې څه ووایم او چې کتاب ستا صرف د المارۍ دپاره ته به څه یاد کړې. نو دا کتاب الحمدلله ملاویږي چې کوم ملګري ځان لره غوښته غواړي او دلته بعضو ملګرو ته ملاو شوی هم دی. دا ځان سره ساته ګاډي کې کمره کې کله ته موقع ملاویږي داسې کولاو کې یو لس منټه ګوره ډېر نه پنځه منټه ګوره ځه چې ستړی کېږي نه پنځه منټه ګوره دغه دعا پکې ګوره صرف دغه دعا که مسلونه تنګ شوی نو دا مسلې یو څو دي. دا خو موږ دې کتاب ته ډایرکټ نه یو ورننوتي په اوله کې مې یو څو اهمې خبرې راوړې بیا د هغې نه بعد اذکار شروع کړي او دعاګانې ته د هغه ځینې شروع وکړه. دا څومره قیمتي دعا ده که یو سړی د مرګ ارمان لازم کوي نو دې وي اللهم احیني ما کانت الحیات خیرا لي وتوفني اذا کانت الوفات خیرا لي. ها لسمه مسله یو لسمه مسله د دې دواړو مسلو دلیل یو دی نو ځکه یو ځای دی. لسمه مسله دا ده چې په دعا کې به داسې څه نه غواړي چې هغه ګناه وي او نه به داسې څه دعا غواړي چې په هغې کې خپلولي پرې کولي. یو لسمه ذکر کړې ده د خپلې دعا د قبولیت لپاره تادي نه کول. ها دا حدیث وای به وضاحت کو صحیح مسلم کی دا روایت ته دا ابو هريره رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی ده لا يزال يستجاب للعبد ما لم يدعو باثم او قطيعه رحم ما لم يستعجل. درې مسلې په دقه ذکر یو ټوټه کړئ. د بنده دعا تر هغه وخت پورې قبليږي تر څو پورې چې د ګناه او د خپل ولی پرې کولې پکې نه یې غوښتلي ما لم یستعجل تر څو چې تادي ونه کړي یا جلدي ونه کړي. تادي له خو راځو خو ګناه لکه یو سړی اوس دا وایي چې یعنی الله ماله یو ګناه یاده کړي لکه ماله طاقت راکړي یا الله چې دې پلاني نه ده ځمکه ونیسي خو دا ځمکه د ده نه ده دا حق د ده نه دی دا د بل چا دی جایز دی دا خو ګناه ده. او یا یو سړی دعا کوي چې یا الله دا پلانې ښځه زما په نصیب کې هغه واده شوي ده ګناه ده او دسې پسې بیا ځه په دې ډېر مثالونه دي. عجیبه خبره ده د چا نه چې غواړي د هغه نه د هغه نه فرماني غواړي. عجیبه نه ده غواړم د الله نه او غواړم چې دا چې طاقت راکړي چې د هغه نه فرماني وکړه نو دویم خپلولي پرې کول به پکې نه وي. یعنی داسې څه په دعا کې نه چې یعنی پلاني سره مې ختمه او یا الله بس چې د پلاني مخ وي نه نن بیا نه شریعت تاله تیزي درکوي د خپلولۍ د ساتلو. شریعت تاله څه درکوي؟ تیزی در کئی در خپل ولی در ساتلو او در خپل ولی پا ختمولو بندی پا شریعت کی سخت وعید را غرید. قرآن که اللہوی اولائی کالذین لعنهم اللہ دی خلکو من اللہ لعنت ویلید نو شریعت خودتا تو خپل ولی ساتا. حدیث کرا دی چی دو مسلمانان ورانشی دری ورزو نزیاد عمالی برنخی چی
نو څنګه یو سړی په دعا کې داسې څه غواړي چې خپلوانو سره پکې خپلولي پرې کوي؟ دا به پکې نه وي. مالم یستعجل تر څو چې تادی نه کوي. قیل یا رسول الله، صحابه کرامو عرض وکړ، ا د الله رسوله، ما الاستعجال؟ تادی څه ته وایي؟ دې څه مطلب شو؟ قال، دې ته غوږ کېدی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم یقول، دا سړی دا وایي، قد دعوت فلم ار یستجیب لی فيستحسر عند ذلك ويدعو الدعاء. ودعاء كون كوي ما دعاء وغختا بيامي وغختا مگر قبول نشوا خيمان شي پدغه وخت کې دعاء پریدي. عباس ری بازو اخو دې خبرم نه لګي کنه، یعنی دې به دعاء غواړي او 15 منټه کې بقیسا هغه بچي. دا سړی دا تادی چې کوي در دعاګانې نه قبلېږي. دې حدیث کې دي، ما دعا وغوښته او قد دعوت قد دعوت ما ویلاته او ما وی او ما وی او ما وی او لا دعا نه قبلېږي، پښیمانه شي په دې دعاګانو باندې. ویدعو الدعا به دعا پرېږدي، نه ته به دعا نه پرېږدي، ته به همیشه د الله نه دعاګانې غواړې. اوس د قبلېدو بیا درې صورتونه دي، هغه مسله را روانه ده. هر حالت کې دعا ته له فایده درکوي، دې کې نقصان خو نشته. دعا کې څه نقصان شته؟ هر حال کې په دعا کې څه دی؟ فایده ده، خیر دی پکې. هغه مسله انشاءالله را روانه ده، څوارلسمه مسله په دې کتاب کې ډکه ده. نو دې دلته یولسمه لسمه او یولسمه مسله چې په دعا کې به داسې څه نه غواړي چې هغه ګناهي د خپلولۍ پرې کول به پکې نه وي. بل تادی بنکه، تادی د قبلېدو دا بنکه، کیدی شي کلونه پکې واوړي، کیدی شي کلونه پکې واوړي، او ته د خپل خیر نه خبر. کیدی شي الله دغه کار ونکي کوم چې ته غواړې، یکې خیر نشي، خو دای په بدل کې الله نور څه درکوي. نو تادی بنکه، او نه به په دعا باندې پښیمانه کېږي. هېڅ چرته به دعا نه پښیمانه کېږي. یو سړی خپل رب ته فریاد کوي او عاجزي کوي، په دې کې د نقصان څه دي؟ دا خو ټول خیر او خیر دي. دولسمه مسله وایي، دعا غوښتو کې به مخلوق الله سره نه شریک کوي. حدیث یې راوړی عبدالله بن مسعود رضی الله عنه، دا په صحیح بخاري کې دی، من مات وهو يدعو من دون الله ندا دخل النار. کوم انسان چې په داسې حالت کې مړ شو چې په دعا کې د الله سره بل څوک شریک کړی وي، نو دغه انسان اور ته داخل شو. څوک چې د الله سره بل څوک رابلي دی به جهنم ته ځي. دا فتوا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، او قرآن کې دا خبره شته، قرآن کې مشته. نو پلانی بابا را مدد شي، او پلانی بابا را ورسي، او یا پیغمبر دا کارو کې، او یا فاطمه او یا علي او یا حسن او یا حسین، ټول شرکی الفاظ دي، او دا شرک دی. غیر الله ته چغې وهل بیا چې مړي، او بیا په داسې کار کې چې هغه کار د چا په قدرت کې دی؟ د الله په قدرت کې. دا شرک دی. که ژوندی نو ژوندي ته آواز کولی شي، د دې لپاره هم شرطونه دي. ژوندی دی نو ستا آواز به اوري، نو دا کوم کار چې ورته ته وایې دا د انسانانو په قدرت کې وي، نو بیا صحیح ده. دا خو جایز دي، داسې مرسته غوښته. خو مرسته غوښته د مخلوق نه په هغه څه کې چې هغه صرف الله کولی شي، دا شرک دی. نو په دعاګانو کې به غیر الله ته چغې، غیر الله ته چغې نه وایې، او نه هغوی ستا اوري، نه هغوی ستا چغې اوري. الله څه وایي؟ ما يملكون من قطمير، د کجورې کجوره کې چې دننه دا کوم اډوکی، په دې اډوکي له پاسه چې کوم سپین پوستکی نری، الله وایي دا پوستکی هم د دوی په وس کې نشتی. نو بایي ته څه غواړې؟ او عجیبه دا ده، إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم. الله يقول تاسو دوی تا ډېرې چغې وایي، دوی ستاسو آواز او بلنه نه اوري.
ولو سمعوا ما استجابوا لكم. اللاوي بالفرز ده زمان تبقى كله بار اللاوي ويكووري نبيا بي قبلي سنگ تجي دي سقوالا بتالا سنگ در كيا غمال پروت يعني دا كم قبر پرسي دي دوی دي دي مدی دا پارا ميشا او ريدن ثابت تي صرف دوی كي مدی چستا خبر او او ريدا دوی چې مطلق مړی اوري او په عرض کې اوري چې مړی واوري ده نو بیا خو به دغه څه کوي هته چې ورته وې نو بیا خو دی یو پوره ژوندی دی بیا په کې د مرګ څه دی بیا خو پوره ژوندی دی نو الله وایي اوري نو او که واوري نو دا ته چې ورته شوی دا به څنګه کوي د کوم ځای نه به ستا دا حاجت پوره کوي ویوم القیامة یکفرون بشرککم او غټ ذلت دا دی چی دا قیامت پا روز بم دا خلق دا مشران چی دی کشران را بللی دی دا دی کشران را با انکار که و دا دوی دی عبادت او اللہ وی وَلَا يُنَبِّئُكَ مِثْلُ خَبِيرُ او اللہ وی زانی ادی وی زما پشان خبیر یعنی پوہ ازاد دا دا پوہ ازاد پشان تاسو پوکا ولی من شکره سکر چی اللہ خبر دی دا قبرون دا حالاتو دا او اللہ خبر دے چھے قبرونو کی دن نصر دے و سن دے آغا پوہ ذات ہوئی وی ملے ناوری ستا دا چگی ناوری دارا مدد چھے جو دتا ہوئی او دے ہوئی اوری ناجیب دا دا چھو سڑے چگی ہوئی چاہتا مڑی تا او دے ہو تا بخپل ملے ہوئی دے ہو تا بخپل ملے ہوئی ویل امبو و کفنی تی تاوکو او سو تا پروت تا چگی وات ہوئی نو غیر اللہ تا چگی وحل دا کفر و شرک تا پا آگا سکی تمرست بختای چا آگا صرف دا اللہ کار دا ناروا کار دے سو مسئلی شو دولس دا دولس بسوک بیان کی دا ننی بسوک بیان کی پا دعا کی بزیعتے نکی گناہونو سزا با دنیا کی نگوار در زان در بچو اولاد مال تب خیری نکی در مرگ دعا بنگواری در خپل ولی او در گناہ دعا بنگواری سب نکی تادی بنکی دعا قبل دو کی در اللہ نالاو با در بلچان سنگواری با آگا سکی چی بس سبان اللہ قادر دا دولس بسوکو دا کتاب ولم نیشوی لے عجیبه دا دولس بسوکو چا سر چی کتاب تا دا چاپ وینا بل مسلمان دا پار دعا وقت جائز دی کافرانو تا خیری جائز دی کافران دے پر ہدایت وقت جائز دی دعا کی نیک عمل وسیلہ کول جائز دی دسویں مسئلہ دے پیزم دے دعا کی ہم قافیہ آواز ہم قافیہ الفاظ جوڑول دا مکروح دی غیر ضروری خبری کول نامناسب دی دو اخپل و گناہون و سزا و دنیا کی نگواڑے زان و بچو و خادمان و مال تب خیری نکے زان دا پارا با دا مرگ دعا نگواری گناہ دا گناہ خبرہ یا دا خپلولی پریکول چی بکی آقا با نگواری پا دعا قبل دو کی با تعدی نکے دعا گختو کی و مخلوق اللہ سر نشریک کوئی دا دول اس مسئلیش باقی چی دی انشاءاللہ آقا با را روان درس و نشست پریدو اللہ سبحانه وتعالی دی منگا فوكي بقرآن وبحديث ما عندي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.